موږ راغلي یو دلته د افغانستان د ترکاڼۍ یوې لویې کارخانې ته. ترکاڼۍ چې په افغانستان کې ډېره پخوانۍ مخینه لري. دلته ترکاڼان د افغانستان د ځنګلونو باکیفیته لرګیو نه ځینې وسایل جوړوي لکه المارۍ، میزونه، چوکۍ او داسې نور وسایل. موږ دلته د چهارمغز لرګي نه ډېر استعمالوو. ارچي لرګي هم شته ده، د خپل د وطن لرګي د کاروو دلته. د افغانستان لرګي ارچي لرګي نه ډېر استفاده کوي خلک، ډېر ښه لرګی د چهارمغز لرګي هم موږ ډېر استعمالوو دلته. این چوبای خود افغانستان است که چوب چهارمغز و پنجه چنار و چوب ارچه در وطن ما شما داریم که چوب ارچهش از ولایت کنر تهیه میشه و چوبای چهارمغزش از چند ولایت مختلف که از سمنگان، از بدخشان، از کاپیسا، منطقه نجراب و استالف و در پغمان. یعنی زیاتره تاسو دلته له کومو لرګیو نه زیاتره تاسو ګټه اخلئ، کار ته نه اخلئ؟ زیاتر از چوب چهارمغز برای مبل کار میگیریم و برای کلکین دروازه اگه ضرورت باشه باز چوب هرچه و فعلا ما چوب چهارمغز زیاد کار میکنیم. یا درختای که توته نشده ما خواستیم از اینا میز بسازیم یا کمک مود هم شده این آدم پاک میکنه برش پایه میسازه به این حالت طبیعی. یعنی د میز لپاره جوړ شوی دی؟ بله. تختی دی کنه؟ این تختی به شکل این پنجه چنار است. د افغانستان د ځنګلونو باکیفیته لرګي او د ترکاڼانو د هنري ګوتو کمال د دې هېواد د ښکلا سبب شوی دی. د زده کړو سره سره د کسب زده کول هم لویه سرمایه ده.